السلام علیکم زه په واد بادشاہ زمون ما بای دی وی دا مایک ما نن چینج کړی دی پلیز اف یو کتا شو دا واچ کوي که په یوټیوب باندې او که په فیسبوک باندې ما ته لاندې کامنټس کې وایي چې تاسو آواز صحیح اورئ به ډیر اپریشیټ دی ما مایکروفون چینج کو ځکه چې هغه زوړ مایکروفون چې کوم و جبرا هغې صحیح کار وای نه کو او ډیرو خلکو ته تکلیف و پکې اوس دا یو ما اغستی بل بلو مایکروفون چې کوم دی نو خامخا امید کوم چې دی آواز صحیح اینی وے زمنګ نن ټاپک چې کوم دی هغه به مونږ په ویب اپ ٹرسٹ یو اپلیکیشن دی چې دا به مونږ ډاونلوډ کوو دا سودا اینډروئید ته یا آی فون ته یا کمپیوټر ته ډاونلوډ کولای شئ او په هغې کې بیا تاسو مطلب دا دی چې خپل موبایل چې دی هغه سکین کولای شئ چې په هغې کې یا داسې مالویر یا صحیح هغه به رپورټ کړي موسلی یا داسې ایپ تاسو چې کولا وي هغه پکې لاک کولای شئ یا فیسبوک شو که نه دا د هغې په هغه ټایم لپاره چې ستاسو نه موبایل ورک شي او د هغې سیکیورټي بیا په هغې ټایم باندې تاسو ته مطلب دا دی چې قدر راشي ځکه چې د خلکو نه موبایل ورک شي په هغې کې فیسبوک کې یا واتس اپ یا داسې نور ایپونه چې هغه به کې لاګنی نو هغه خلک چې دی نو هغه بیا پاسورډ لوز کی او کریمینل چې کوم دی یا هغه کوم کس چې موبایل اومني نو هغه پاسورډ چینج کولای شي نو د هغې په ترو باندې بیا دا اکاونټ چې کوم دی دا کامپرومایز شي او کله چې ستاسو اکاونټ کامپرومایز شو په هغې باندې هغه څه نمونه کار کولای شي چې هغه ستاسو سکینډل رغولی شي مطلب دا ستاسو بدنامي د هغې نه کېدای شي یا تاسو داسې یو ٹربل کې ور اچولای شي نو دا غن مخکې به موږ شروع وکړو هغه د ورلد ویب اپ ٹرسٹ زه به دا مخکې د ډیلیټ کوم زه ښه دی نه زه اوس پوسم 100% څنګه ډیلیټ کیږي یاره وایه ها دا زه ورته ملو کوټې ما وی زی ډیلیټ کوم خو په سم ریزن باندې دا ما ډیلیټ کوم دا ایپ دی ښه نو دا پوس موږ لاړ شو ګوګل پلی ته لاړ شي یا آی فون سٹور کوم سٹور چې دی که نه آی فون ایپل ایپ سٹور چې کوم دی په دې کې ولیکئ ویب اپ ٹرسٹ پوه شوې نو چې په دې کې تاسو دا ویب اپ ٹرسٹ ولیکو دا اولنی به تاسو سره ښکاره شي په دې باندې کلیک کړئ او دلته به دا انسټال کړئ پوه شوې نو چې دا کله تاسو انسټال کو نو بیا به هلته اوپن کړئ زه به اوس اوپن کړم یعنی نو اوس که تاسو دا الی دلته اپګریډ تاسو که نه هغې کې بیا تاسو چې دومره مو پیسې ورکوي څومره د منتلی زه خو پرسنلی دا ریکمینډ کوم چې وایلی منتلی پوه شوې زما سره به خپل موبایل کې شته ډېر زبردست ټول دی زما ډېر خوښ و اوس په دې کې تاسو خبر باقي د سکین کولای شئ تاسو خپل موبایل سکین کړئ په کې دن دا اوس خو بلو سټیک دی ځکه چې دا یو ایمولیټر دی نو په هغې کې ښه باقي د دن چې په دې موبایل کله کده زما یو آی فون دغه دی اینډروئید فون دی په دې کې چې زما سره څه نمونه ایپس دي هغه ټول ښه باقي ده مطلب دا دی چې سکین یې کړي دلته اوس دا ماته وایي چې ستا د سیف ویب ورک شي دی ښه نو دا په زو انیبل کړم پوه شوې نو دا سیکیورټي ده دا به زو الاو کړم دی اوس ماته وایي چې او دی وایي چې موږ به ستا ټول ایکشن چې دي هغه به ښه باقي ده موږ ابزرو کوو نو پرابلم ځکه چې دوه خبرې دي یا سیکیورټي یا پرایویسي دواړه به یوځای باندې صحیح نه کیږي پوه شوې نو چې پرایویسي کوئ نو سیکیورټي ټول چې دی چې تاسو انسټالوئ نو هغو لکه سیکیورٹی چې تاسو اینټی وایرس چې تاسو انسٹال کړئ هغه خبا قاعده ستاسو د موبایل کم رجسٹری فایل چې کوم دی کوم چې دننه انټرنل فایلز دي هغې ته خبا قاعده ایکسس وشي او چې کله هغې ته ایکسس وشو نو هغه تاسو چې کوم بیهیویر دی هغه خبا قاعده سکین کولی شي پوه شوې نو دغه ډاون سایډ پکې شته نو دا به زه بیا سکین کوم موبایل ګورم او پرایویسي مطلب دا دی چې تاسو یو شی چا سره نه شیئر کوئ خو اینڈ آف دا ڈے کمی کمپنیاں چی دی دا سیکیورٹی کمپنیاں چی دی یار آگو سر چوائس نش دیا خام خا آگو سر شیئر کوئی اوس دا سکین راغی پوه شوې دی اوس وایي چې 25 ایپس زما سره راغی سکین کړو په هغې کې څه ایشو رانله دی اوس ټور هم تاسو ته درکوي ټور ګوري خو ټور ته نه ځم تللی
اوس اینٹی فشنگ چې کوم دی ځان چې د فشنگ او سوشل انجینئرنګ له بچ کوی نو هغې لپاره به دا اپګریډ کوئ. اینوې په دې فری ورژن کې زمونږ سره هم ښه باغی ده، ډېر شی لغه دي آپشنز به کې شته. نو اوس په زه دې راشم دې څه دي نومو دې ایپ لاکرس ته ایپ اوس مونږ لاکو. ښه، داسې ما یو پاسورډ غوندې کې ورکړی دی. اوپس، غلط شو. هم دې ځینې به دی راشي دلته دیخوا او مړه سړیا په دې دا څوک په موبایل کې او په فینګر یوز کې نه هغه بیا برابرې که نه زه په دلته یم ناکله کېږي. نو زه به اوس هېڅ کار وکړم چې دې ایپ ته راشم، دلته دا ایپ سټور به بند کړم. دې ځینه دې بند شو. اوس دې کې به زه اوس فار اگزامپل ورکم چې دا ټرانسلیټر شو، پوه شوې؟ دا ایپ شو سینې، دا ایپ زما سره کولاو شو. دا به زه اوس دیز نه کلوز کړم او دا به زه لاک کوم. ښه، نو دغه ټرانسلیټر ایپ چې کوم دی زما سره کوم دلته یعنې دی به زه دې ته ور واچوم. فیسبوک او تمور شول شي په هر نمونه ایپ تاسو غواړئ هغه ته ور اچول شي. خو دې خیر زو ډایرکټ یو بیسیک ایپ ودا کوم دا اوس ما ور واچو دی. نو په دې کې اوس دغه ایپ چې دی دلته راشي. اوس دې واپس دې ٹرسٹ اپ ویب ته بیا را نوزم وروسته. ښه، خاندې نه به زه اوس وځم دی به زه بند کړم. اوس ګورم چې کار کوي که نه. اوس به هغه ټرانسلیټر زه ووم یعنې اوس دې ما نه پاسورډ غواړي یعنې. خو که زما دا ایپ ما کولاو کړی وم و چې کولای کوم ولی. ښه، دا ایپ اوس ما کولاو کړو. که دا ایپ ما کولاو کړو په بیکګراوند باندې دا رننګ دی، پوه شوې؟ کار کوي. نو که زه بیا دلته دا ایپ کولاو کړو زما بخیر زما نه پاسورډ نه غواړي. ها، سټر غواړي او یو پیر زما خل ورکو بس ختم. اوکې، اینې اوس دا به زما نه پاسورډ چې دی خو ما ورکو. خیر، لاړو. اوس زه راشم واپس دې ویب اپ ٹرسٹ چې کوم دی دا ډېر زبردست ایپ دی. په دې کې نور هم دا کارونه دي چې زما په خیال تاسو وائی فائی پروٹیکشن به کې هم دی. اوس ګوري وائی فائی پروٹیکشن څه به کې شیر نه شي مړه. بیا دغه نه شم کولی مړی ښځې د پاس صحیح ده. ما خو چې زما د وائی فائی چېرته شي نو آی پی ایڈرس در راده را دې خوا اوس په سکرین باندې راولي که نه. د ایډوانس لغله ډېر نه شم تللی ځکه چې بیا تاسو به خپله باندې وګورئ. دلته زما سره دا وینډو چې دا دغه نه سینډ باکس نه دی نو بس خپل آی پی ایڈرس چې دا نشم شیر کولای. امید کوم تاسو پوه شوئ زما څه مقصد دی. اوس دا چې دی دلته ګوره تاسو ښه باقاعده دی کې یور لسټ آر ایم ټی دی. اوس تاسو ښه باقاعده یو ویب سایټ دی چې هغه تاسو موبایل دی. اوس تاسو په کور کې د موبایل چې دی هغه د زنانه سره دی یا د نارینو سره دی یا د لوی سره دی که نه. تاسو خپل سیکیورټي په خپله باندې خامخا چې وکړئ. په دې کې هغه نمونه غلط ویب سایټ یا داسې څه ویب سایټ دی چې هغه تاسو نه غواړي چې هغې ته څوک لاړ شي نو ښه باقاعده په دې کې لسټ کولی شئ. دې ته ویل کېږي وایټ لسټ او بلیک لسټ، پوه شوې؟ نو وایټ لسټ هغه دی چې هغه به کار کوي او بلیک لسټ هغه دی چې هغه به کار نه کوي. نو دا ښه باقاعده دا تاسو لپاره ضروري ده چې کله زموږ کور کې نن سبا مطلب دارې واړو له موږ موبایل ورکو او هغه چې له وجاړي چې موږ موبایل ورکړی دا ټول نه غټ خراب او یو ډېر مسټیک موږ کوو. خو بس کوي نو دا زموږ وایي چې بس دا واړه غلي شي او موږ خپل کار کوو که نه. نو د هغې لپاره دا یو پروټکشن غوندې کې سافټویر دی. په دې کې ایپ دی، په دې ایپ کې تاسو کوم غلط ویب سایټ دی چې هغه بلاک کوي نو که هغه وړوکی به غلطه هم چېرته کلیک کړي یا پاپ اپ داسې راشي په هغې زور وکړي نو هغې ویب سایټ ته به نه شي تللی. زه به اوس په دې کې فار اگزامپل یو ایډ کوم بلاک لسټ، صحیح شو؟ دې کې به زه اوس ورکم چې یاهو ډاټ کام سکور سومره پورې مونږ دا ویب سایټ راکوي. اوس یاهو ډاټ کام باندې ته ایډ شوم، پوه شوې؟ دا بلاک لسټ راغی. اوس دې نه به زه وځم او زه به راشم دې ویب براوزر ته. دا بیا وروسته تاسو به غلار وکړم شویره بند شوم. دا بندي ګوره ښه یو مین موږ به هېڅ کار وکړو. موږ به د ګوګل کروم زموږ سره شته ده، صحیح شو؟ دا ګوګل کروم دی خو راغی دی کې موږ اوس ورکو چې ډبلیو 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 ډاټ یاهو ډاټ کام. ګورو چې دی کار کوي که نه کوي. دا
تیره واقع ستوری خم زد دی خواد چه کومه پاده بزو فاس کم لک سات کی دی بزو دین اللہ کمام دی دا بیره دن نکم یو من هم خانه دا خب اکتیویت نو نو خب میجه دا اکتیویت شویده ویده پرمیت یوزن اکسس شده دا اوشو موزا مون سر اپ لا کرده قده دا مون سر دا کم لیست شده اینو دی بمونگا اوپن سایت دیتا بلار شو یو سوی جسٹ وانس اینه یو سو نو تاسو چی بیا ام کلا زمان بخیر چی فول یورال چی ہوتا تا سوار واچ ہوئی نو آغا بیا نرا دی نو دا قشان تی دی یور لیس چی کم دی دا خبا قیده دیتا تا سو ایچی ٹی پی آٹو الار سا غی غن یورال چی کمی کنا کافی کئی و دلتی پیسٹ کئی دی دلتا بیا ایٹ کی کنی نو آغا چی بیا ام سوک پا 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 باندی یا پا دی باندی زور کئی نو آغا با نرا دی وز گو رزو دیتا بیا و پس زمان دا زوس اوپن کولای شما یعنی وستاسو خبا قیده چی دن نیی پا دی کی پا دی ایپ کی اگه دا تلیشه و چی دا ایپ نوزه یا زمان خیلی ایپ بند شیم تو نگه زی بندو ما هم کورا مای دا ایمولیرر ده دا پرابلم ویده ایمولیرر داده چی اگا یه سی موبایل وز داست زوز دا دبیر دبیر کما یعنی پا ایمولیرر کی دا پرابلم سیوایی واره ها خوش ای حدیر خوان www.yahoo.com یو خود ما آقا اپ هم ما سٹارٹ کرده ده نه نرالی واسی نی نه وچی تاسو اپ تلاش شده اپ نی یو پیاره تا اپ نی کولاو کهی نو دا بیا کار کهی وچی اپ بند شو دا اپ نده چی دا کلا تاسو بند کو بس ختم دا بیا کار نکهی پوشوی دا خود بندو ما خود دا ایمولیر ده پوشوی دا ایمولیر مطلب داده چی تاسو لخه باقی دا اکسپیرینس نو نگی در که تاسو تیس کوله شی خو پا موبایل که او پا ایمولیر که دا پرخی چه موبایل منگ دیر یوز کو پا آغی که دیر شی دیتا ای پا آغی دا آغی اغا پلیتفارم چی اغا لکوڑی بدلی زکی چی آغی تا انترنت چی اغا تا وای فای نم رازی او تا سیگنل تا سیم کارڈ نم رازی نو لکوڑی پرخ راولی زو امید کم چی تاسو انجوی وکڑا دا دی اپ ننم ده ویب اپ ٹرسٹ پوشوی ادا منگا ڈاؤنلوڈ کو سنگا دا چی منگا لار شو دیو تا گوگل دا ویب اپ ٹرسٹ چی تا سولی کئی کنا دا سب دا راہ کارشی نی دا یو چی دی دا پا ایپ ایپل کیم تا شو کالش سای آی فون کی سی دا او پا موبایل کیم کالشی او پا کمپیوٹر کیم کالشی سی دا انڈروید آی فون او بل سشی دی کمپیوٹر او پا دی طولی کی تا سی دا مطلب داره چې ډاونلوډ کولای شي او ډیر زیات په خوښ شي بدی کې ډیر خپل فیچرز دي لګوري ګوتی به په خپل وای او د مټ ټایم نه کوم څه څه کې دی almost 30 minutes ته ورسېد نو تاسو به په خپل ګوتی وای څه په ډیر زیات خوښ شي. السلام علیکم.